زمون کې دا خلک د ساتي یو امور وحشیه دي. وحشي هغه ته چې ځنګل کې پرګ رسول جان ولې پرګ رسول نو هغه حلال دي او دا مردار دي. دې ته امور اهلیه مو او امور انسیه مو ده. اهلیه ده چې موږ سره اهل کې او له اوسېږي اونس دې پکې تختی نه راځي وحشت دې تختی دا ورپسې جمعنا ومن قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الوهاب الثقفي عن يحيى بن سعيد الانصاري عن مالك بن انس الزهري قال حدثني ابن ابي عمر قال حدثنا سفيان بن عيينة عن الزهري عن عبد الله بن الحسن بن محمد بن علي عن ابيهما وعلي رضي الله عنه وعنه قال نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن وضعة النساء زمن خيبر عن لحوم الحمر الأهلية. فرمائي سوق زهري مدار دستانات دي نور تحويل کی خبر دي زهري نقل في عبد الله او حسن عبد الله حسن سفلي ابن زامن محمد بن علي قال محمد بن علي زامن دي دا محمد حنفير بيري دا حضرت فاطمه بين لقاء دا حنفير علي شيبه دا ياو خزن حنفيه بنو حنيفه قبيله النزول دا غير من دي ابن محمد بن علي بن ابي طالب او دا محمد تابعي من كبار التابعين او دا محمد نقل كي عن ابي نخاع ودا عبد الله حسن دا محمد بن علي بشيري عن ابيه ما كان نقل كي محمد بن علي ده تابعي هذا اخبرت لنا نقل كي علي بن ابي طالب رضي الله عنه قال علي سيقول نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن متعة النساء متعيد خلقهما مولانا سيدي کی تفصیل ہے مخا کہ متعہ کو کتابوں نے کہا کہ متعہ پر لغت کے ذریعے اصطلاح کے ذریعے تو متعہ کا نکاح الى رجل کے اجل میں سفر اور متعہ کا جواز دلائل سے اور حرمت سے اور حرمت کا شی نصوص کے تعارض ہوندے دا ډېر کوئی باب کې راځي زمانہ خیبر چې خیبر کله فتح شو په هجره محرم کې او د رسوم او د حمور اهلیونه معنا کړی دا د مناسبت د باب شو مخکې جایز او دا قضا کې اعلان او اجرا حرام دي د احترام د وحشیونه دي ورپسې اشاره قال حدثنا سعيد بن عبد الرحمن وبه قال حدثنا سعيد بن عبد الرحمن المخزومي قال حدثنا سفيان عن الزهري عن عبد الله والحسن ابن محمد بن علي قال الزهري وكان زهري وإذا دوارنا شو عبد الله وحسن بأرزاد دوارنا يعني أوسط دوارنا حسن بن محمد دي عبد الله حسن الله ما تمرتي يعني ما قوي دي او اوسط دي او غير سعيد بن عبد الرحمن نقل كيف دا ګوره مخکې سعید نقل کو د سفیان نه وایي سفیان نه مراد سفیان ابن عیینه دی او د سعید نه علاوه نور خلک نقل کوي د سفیان ابن عیینه نه نو هغه کې څه وایي چې زهري وایي چې ارزاد دوارنا عبد الله بن محمد دی نو دا زهري نه دوه قوله نقل شو شابه وبه قال حدثنا قريب قال حدثنا حسين بن علي عن زيد عن محمد بن عمرو عن ابي سلمة عن ابي هريرة رضي الله عنه وعنهم ان رسول الله صلى الله عليه وسلم حرم يوم خيبر كل ذي نار من السباع المجسمة والحمار. ابو هريرة جزم حرم حرام كفرد خيبر كل ذي نار من السباع هر خاون تداول السباعنا ما ذي نار معنا تقريبا دا معنا نه چې انیات لري څه به وي چې پداو اول کوي مطلب هم پکې راځي شو صبح درندلي کار کوي او د مجسمه نه معنا کړی دا مجسمه څه ته ویل کېږي دا اهلي حیواني ځان ته وتړل په شوي ولي اهلي وي الکه زول کولې کې اهلي حیوان او ته پلاس نیولو قادر نو ځکه اختیاري وکړه نو پدې شی ولي ظلم کوي نو مړی کی مرداري کی دغه چې کوم حیوان ته پدې اختیاري قادر او دې پدې شول او ساتي ورته مردار او مجسمه ده کوي یو سمو بل ارض دا خوشو باندې دومره ولي کې زمکه پورې چپلاخه پیوستي او د حمار انسان د مناسبت تمام شو نو مجسمه ولې معنا وکړه یو تعظیم د حیوان دی او یو حیوان مفت کی مردار کول دي شابه دې
وفي الباب عن علي وجابر والبراء وابن ابي اوفى وانس والعباس بن ثابت وابي ثعلبة وابن عمر وابي سعيد رضي الله عنهم. هذا حديث حسن صحيح وروى عبد العزيز بن محمد وغيره محمد بن عمرو هذا الحديث وانما ذكر حقا جمله ذكر كذلك الوسطانو عبد العزيز وغيره انها عن كل دينار من السباع لان الجمله ذكر كذلك وزياده الشيخ حجتي فروان مستشار باب ما جاء في آية الكفار. وبه قال حدثنا زيد بن أخزم الطائي قال حدثنا سلم بن قتيبة قال حدثنا شعبة عن أيوب عن أبي قلابة عن أبي ثعلبة رضي الله عنه وعنه قال سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن قدور المجوس ذكر مضاف مقدر مع الأكل في قدور المجوس المجوسيان فكروا في خوراك سنجاري ولي ذكاء مشركان دعور عبادت کی مرداری بپا کے پاس ہے حرام سے دونہ بپا کی خوری نو قال افر ما یدم لأنتونا غسنا او صفا کے دی لرا لجہت لجنزلونا اے بن غسل فتخیر غیروی وندے واتفاقو فیہا وربل روایت کے رضی ویقدور لوخی کی مولی دے کے مکاوا او قدور نہیں اسا کہے واقع کا واتفاقو فیہا ومن اقرد عن كل سبوع زینا بالمعنى میں افرا هذا حديث مشهور من حديث ابي ثعلبة دا ابو ثعلبة دا مشهور دی نو دې کې ګوره صرف دا زینات ذکر یې نو او د قدور د مجوسو د استعمال ذکر یې نو د مجوسیانو د کټوت استعمال بالکل جائز دی او خو قدور یې مې استعمال اوس هم ډېر خلک استعمال شوی لوخي د بار مکنه خلک استعمال لیکن بیبین دا استعمال ورشي دا ابو ثعلبة الحديث مشهور دی وروي عنه او دا ابو ثعلبة مروي دی من غير هذا الوجه بديرو اسانيد الوارد من غير هذا الوجه ايو سند دی بديرو لیکن اشارت دی ابو ثعلبة درست مشهور شوی دی ابو ثعلبة سدي نو رسول دی یا درهم یا ناشر وقد ذكر هذا الحديث عن ابي قلابة یا ذکر روايه ذکر شوی دا حدیث ابو قلابة ورسولك وقتي أبو قلابة بالذات أبو ثعلبة نقل قولي كده أسلكي ده حديث مذكور لي ده أبو قلابة عن أبي أسماء الرحبي عن أبي ثعلبة هذا كل شيء لكن يا رضا وجه في كاتب كمون بيكار tinggal deh. Nggak ada pakai wasita. Dikit sesuatu kita mungkin terjawab di wasita Abu Osman Habib itu. وبين أبو ثعلبة المنافقات في بالذات المريدين والبسيشة. وبه قال حدثنا علي بن عيسى بن يزيد البغدادي قال حدثنا عبيد الله بن محمد القرشي قال حدثنا حماد بن سلمة عن ابي قتادة عن ابي قلابة عن ابي اسماء الرحبي. ذلك ذكر ابو قلابة او ابو ثعلبة بن ابو اسماء الرحبي. Dikta dawal Abu Qilabah wawasita Abu Asma' al-Rahabi ولد Abu ثعلبة biar Abu ثعلبة صار بالذات ملاقاته في بالذات ولد استراب من ختم إنه قال أبو ثعلبة يا رسول الله إن بأرض أهل الكتاب فنقبه في قدورهم مدعي فكروا في فضلكم ونشروا في آنيتهم وقال رسول إن لم تجدوا غيرها وقت من التويكنا إلى أول فنور بك وفنور نمونه فارخذوا وابي من ذلك بالماء رخص بينزل الطويل كيه مراحيض إرشاد لدي مسلماني ثم قال يا رسول الله إن بأرض السويد وزمك السويد يوداد ذيك يمكن تحكامه وكيف نصنعه؟ قال إذا أرسلت كلبك المكلبة لتفريد سبيس معلم ذيك بتفسير لدي إن شاء الله الأحكام باب الانتخاب معلم بي وذكرت اسم الله فقتله أو الأحكار مرة فكل خراب دو شرط نشو يوم معلم والكدري شرط نشو يوم معلم فكان غير معلم بأحكار منال دوهم أرسلت تبع لكي تتانون لكي بحفل أخلاص تدفوكين أفكاري وقوم لكي يا مرتاح أو دريب لا كده اللانون بابا إرسال وقت به كده اللانون دي وانا رشتقى صدام نبيا مرتاح دي وإن كان وكذا غير مكلم وغير معلم فزكيا قال يا روض ذبحك dia غير معلم ده قال يا رب
ذبح کو یا تا پر خودل نه دی بسم الله دې په دنه ویل درې وړ شرطونه مفقود او تعالی راو تا ذبح کو بیا جایز شو لوکیا فقل واذا رميت بسهمك فغش قل وذكرت اسم الله فقتله او دا حيوان قتل فقل قرآن وغش يومشتر فروان اشتريت ذبح اختياري نه وي ذبح استعاري وته وي اوس مولانا صاحب کوئی کا استعاره راغی وختي په سند کې سوکو هغه کې ابو سعلبه و چې د حضور د مجوسانو تاسو کړی دي او دلته د چا تاسو کړی دي د حضور د يهودانو خو شي په خبره د استعاره شو یو خو هغه کې ابو اسماء رحابینو لیکلي یو هغه کې حضور د مجوسانو لري او دلته حضور د اهل کتاب دی یاد لري تطبیق تماوت الاول په واسطه دا ابو ثعلبه اوریدلو دا ابو اسماء رحابی اوریدلو په ذات اور او کېږي چې د دوانو تاسو کړی هم د حضور د يهودانو او د حضور د مجوسو نو یو ذکر کړی دی بل راوی باندې ذکر کړی دی بس په مولانا صاحب یو منه ستیو منه نو راځي